هي گايز پدی وډیو ستاسو په فیسبوک درې داسې پټ سیټینګ درخمه کله چې غدري سیټینګ وي تاسو په فیسبوک کې وکړ تاسو په ډیر زیات حیران کړی لسرنګ تاسو په چې هر څوک فیسبوک استعمالوي او فیسبوک کې کوم ضروري سیټینګ دغه پڑھی چاته هم معلومات وي او کوم درې سیټینګ کله تاسو غدري سیټینګ په خپل فیسبوک کې وکړ تاسو ملګری هم د سیټینګ موږ ته هم روانه کاپی بهترین سیټینګ دی دل پر کو تر اوسه پورې تاسو دا ویډیو لایک کړی دا ویډیو در سره لایک کړی او زموږ د یوټیوب چینل سره ضرور سبسکرایب کړی سو Let's start. Number 1 چکم سیٹنگ دے کله چمنګ فیس بک ډیر زیات استعمالونه زمنګ ایم بی هم ډیر زر خاتمیږي زمنګ سره چکم انټرنیټ ایم بی اوغه زمنګ ډیر زر خاتمیږي تاسو په فیس بک خپل ایم بی څنګه بچت کوئ دی لپاره تاسو پیکج زر نه خاتمیږي تاسو پر شي فیس بک ته خپل موبایل کې تاسو فیس بک اپلیکیشن کولاو کړئ کله تاسو کولاو کو دا کوچ کې تاسو ښکاری د غدري لاینو سیمپل تاسو پدغ باندې کلو خلی کله تاسو پرې باندې کلو واغیستلو دا غینه بعد کې تاسو مکمل لاندې راشي تاسو لاندې کاری سیٹنگ اند پرایوسی پر دې تاسو کلو خلی کله تاسو پرې باندې کلو وس دوباره تاسو لاندې راشي په سیٹنگ تاسو په سیمپل پر دې سیٹنگ باندې کلو خلی دلته به تاسو سره فیسبوک مین سیټینګ کولاو شین بیا به تاسو دوباره لاندې راشي کله تاسو لاندې تاسو ښکاری میډیا تاسو په سیمپل پر دې میډیا باندې کلو خلی او تاسو بار ښکاری لاندې ګور تاسو ښکاری د ډیټا سیور تاسو په سیمپل پر باندې کلو خلی دوه نمبر اپشن چکم دی او دینه بعد کې به تاسو لاندې ښکاری نیور آټو پلی ویډیو تاسو په سیمپل پر باندې چیک باک ولګوي نو کله تاسو د دوه سیټینګونو په خپل د دوه اپشن تاسو په خپل فیسبوک کې کولاو کل نو دینه بعد کې به تاسو ایم بی زر نه ختمي ولا تاسو به ایم بی بچت پاتې کوئ دام کاپی بهترین سیټینګ نمبر 2 چکم سیټینګ دی کله چې موږ فیسبوک استعمال زمونږ ګرو ته پته لګی چې دا اوس په فیسبوک کې آنلاین ځکه چې موږ د پروفایل سره غشین ډاټ راځي نو تاسو پر خپل پروفایل سره غشین ډاټ څنګه ختموي دی لپاره تاسو ملګرو ته بیا پته نه لګی چې دا اوس په فیسبوک کې آنلاین دی کو اپلاین دی نو دی لپاره تاسو غشین دی فیسبوک سیټینګ کولاو کړئ بیا تاسو مکمل تاسو لاندې راشي ټیک شولا کله تاسو لاندې دلته ښکاري اکټیو سټېټس تاسو سیمپل پر دی باندې کلو خلی او بر تاسو ښکاري تاسو پاکي بدارا بٹن غشین دی کولاو وي تاسو سیمپل غشین کلو خلی لاندې تاسو ښکاري ټرن ان پر دی تاسو کلو خلی دا بٹن به تاسو خپل موبایل کې بند کړئ فیسبوک کې به بند کړئ بیا بس تاسو ملګرو ته تاسو اپلاین شو کې ټیک شولا نو دام کاپی بهترین سیټینګ نمبر 3 چکم سیټینګ دی کله چې موږ خپل فیسبوک پروفایل باندې تصویر لګاو نو اکثر ملګری زمونږ دغه د پروفایل تصویر سیو کوي او زمونږ په نوم باندې آیډی نه جوړوي پیک آیډی نه جوړوي تاسو خپل پروفایل څنګه لا کوي دل پر تاسو پروفایل څوک سیو نکړي نو تاسو پر شي فیسبوک ته فیسبوک با کولاو کوي تاسو بیا سیمپل خپل پروفایل باندې کلیک کړئ دغه نه بعد کې به تاسو لاندې راشي تاسو لاندې کاری دغه درې ډاټا سیمپل په تاسو پر دغه باندې کلیک واخلي او دینه بعد تاسو لخرې لاګ پروفایل تاسو سیمپل پر دې باندې کلیک کړئ او دوباره تاسو لاندې کاری لاک یور پروفایل پر دا وتا سکله خوري ټیک شو لکلاس پرې باندې کلو وخت چلو لګې انتظار به تو کلی ال دا وتا سیو بل اپشن شو کې مطلب تاسو فیسبوک پروفایل به بیا لاک شي نو دا غري زموږ سره لوډینګ تاسو په سیمبل په اوکی باندې کلو خلی نو اوس بس تاسو فیسبوک پروفایل څوک نشي سیو کولی مطلب تاسو په تصویر په فیسبوک پروفایل کوم تصویر لګولې دا بس تاسو سره څوک نشي سیو کولی دا درې ټیسټ کو تاسو لازمی په خپل فیسبوک اکاونټ کې کوي نو کو چیرې باندې موږ زموږ لایک او دا ویډیو لازمی د خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ